تاسو دا پیریانو لیدل کنا چې کم کشتن گول کوي صحیح ده دا پیریان به په ما باندې راځي او ډایرکټ پس په هغه باندې سوزي ما سوزي سوزي ما سوزي ورځم صحیح ده السلام علیکم په ما ګرانو قدرمندو زما خوږو خوږو د ترورې زامنو زما د نوي ویډیو خاص کرکې د هغو مسافرو دپاره ده او زما د هغو خوږو بهادرو او د هغو پښتنو د ترورې زامنو دپاره ده چې کوم زما د ترورې زامن په یورپ کې اوسیږي او خاص کرکې په انګلینډ کې په جرمني کې د یورپ په ټولو ملکونو کې پاتې کیږي که هغه هر یو ملک دې یورپ د پاره کې پاتې کیږي زما هغه د ترورې زامنو ته ډېر زیات د مینې محبت سلامونه او ورسره د هغوی پښتو ته غیرت ته د هغوی بهادرۍ ته سلوټ دی زما په دواړو لاسو باندې ځکه چې ماله د زموږ کوم د جرمني د یورپ زموږ د دغه ملکونو کوم مسافر زما کوم د ترورې زامن دي نو هغوی ماله ډېر زیات عزت راکړی دی زه ډېر زیاته سپورټ کړم د هغوی ډېر زیات ما ته د احترام په سترګه باندې کتلي دي زموږ ماله د پښتو یو متل دی د ترورې زامنو که تاسو ته پته وي تاسو به اورېدلي اکثر زموږ مشران خاص کرکې ما خو په خپل کور کې دا اورېدلي دي چې وایي الله تعالی انسان ته کسي نو هغسې جامه ورپسې نسي د دې خبرې مقصد دا دی چې وایي الله تعالی انسان ته کسي نو هغسې جامه ورپسې نسي مطلب د خبرې دا دی چې څنګه انسان اخلاق کردار او عملي نو هغسې ولا الله تعالی هر څه ورکوي چې په هغې کې د هغه ځي نو هغه ولا ورکوي زما چې کوم د ترورې زامن په یورپ کې پاتې کیږي که هغه د پاکستان سره تعلق لري که د افغانستان سره تعلق لري هغوی ټولو ته زما ډېرې زیاتې دعاګانې دي د مینې محبت او د خلوص ډکې او زما د هغوی بهادرۍ ته او د هغوی نرتوب ته او د هغوی هر څه ته زما سلوټ دی ما سره ډېره ښایسته په مینه محبت او په احترام باندې خبرې کوي ما له ډېر زیات عزت راکوي هغوی له دې عزت الله تعالی ورکړي هغوی له دې کامیابي هم الله تعالی ورکړي ما د ترورې زامنو په دنیا کې ښه خلک هم شته نو چې چېرته بد خلک دي نو ښه پکې هم شته که چېرته ښه زما د ترورې دا ایماندار زامن نه وي نو د دنیا به قایمه نه وه څنګه چې تاسو پته د ترورې زامنو دا ما د چا ګفټ رالېږلی دی د جمعې شپه ده او الله تعالی دې د هغوی دپاره په خپل در کې قبول او منظور کړي زما زوی له دا سوټ رالېږلی چې څنګه تاسو کتی شئ دا سوټ یې زما زوی له رالېږلی دی او زما صادر د ډېر وخت نه نو تاسو به په ډېرو ویډیوګانو کښې کتلی زما به صرف دا په تور صادر په سرو نو د جمعې شپه ده او هغوی ما ته ویلي وو چې تاسو ما ته دعا کړې وه او ستاسو دعا قبول شوه ما له الله تعالی زوی راکړو نو زوی ور له الله تعالی ورکړو په دغه خوشحالۍ کښې هغوی ما له صادر راوړی دی صادر خو ډېر زیات مزېدار دی او زما ډېر زیات خوښ دی تاسو بیې هم وګورئ چې ښایسته دی او که نه او د پري خان سره مزه کوي که نه ځکه چې ستاسو سترګې ښایسته دي تاسو ته به نه وګورم زه ښه ښکارمه دا صادر دی څنګه چې تاسو کتی شئ دا مال چا په ګفټ کښې راولېږو ډېره مننه چې هر چا رالېږلی دی هلکه ستا دوه جهانه مننه د جمعې شپه ده الله تعالی دې دا چې تاسو وکړل الله دې په خپل در کښې قبول او منظور کړي او د دې اجر دې دله هغه پروردګار در کړي چې په در کښې د هېڅ کمی انګلینډ کې او امریکا کې پاتې کیږي د هغوی ډېره زیاته مننه دوه جهانه مننه ما له د عزت راکولو او دومره په عزت او په احترام د خبرو کولو تاسو چې ما له دومره عزت راکړو نو پاک پروردګار دې ستاسو دواړه جهانه ښایسته کړي الله دې تاسو خپل کور ته او خاص کرکې خپل وطن ته په ډکو منګولو باندې راولي چې ما ته د عزت په سترګه ګوري ما له ډېر زیات عزت او احترام راکړلو ډېره ډېره مننه د جمعې شپه ده چې د دنیا په هر یو ګوټ کښې هر یو پښتون اوسېږي زما هر یو د ترورې زوی اوسېږي او خاص کرکې په پاکستان پاکستان کښې په دې ټایم کښې د ماښام ټایم دی د جمعې شپه ده زما هغه د ترورې زامن چې کوم په انګلینډ کښې په جرمني کښې په یورپ کښې په دغه ملکونو کښې پاتې کیږي د ملکونو کښې ما د څه ملکونو نوم ونه وه نه غسل ډېر لرې دي او د تاسو څنګه پته ده د انګرېزانو په ملکونو کښې پاتې کیږي هغوی ما له ډېر عزت راکړی د جمعې شپه ده خپل وطن ته خپل کور ته هم الله تعالی په ډکو منګولو او په خوشحالۍ باندې راولئ زموږ خو دا دعا ده پاک الله دې تاسو په خوشحالۍ راولي پاکې ته قبلولو والا الله تعالی دی د الله په در کښې د هېڅ کمی هم نشته دی چې الله تعالی وغواړي نو هغه د هغه رحم د څه سره سم نه دی هغه په انسان باندې بې انتها رحمېدېم شي او د الله تعالی قهر هم د څه سره سم نه دی نو یاد ساتئ او کوم چې د سعودي او د دوبۍ مسافر دي مهرباني وکړئ په خپل ځان هم رحم وکړئ په خپل ځان هم ورحمېږئ او په مونږ باندې هم رحم وکړئ چې په زول کالونه او په زول تنګول مه کوئ مه د چا په کمزورۍ پورې په بېوسۍ پورې خنداګانې پروپېګنډې هېڅکله مه کوئ او
زباده کم هغه بهادر د تروريزم باندې کم چې په یورپ کې پاتې کیږي په انګلند امریکا جرمني کې نو الله تعالی ماته تل خوشاله او آباد لره د جمعې شپه په دعاګانو کې بم یاد ساتمه چې سم وي زبستا سره لپاره دعاګانې کوم او همیشه به دا نه معمولو یو ملنګ ښځه و تاسو سره ان شاء الله 24 غنټې ستاسو لپاره تابعدار او چې دا صادر چاره لګلې دا هغوی هم ډېره زیاته مننه خو چې څوک تنګول کې یاد ساتي به په ما باندې دغه پیریان راځي او دا پیریان په ما باندې راځي او کوچر ته مې یوازې ګیر کړی نو خلاصه یې به ما نصیر په الله.